شریکه می په شونډو د نغمه واورېدا پټه خبره خلاړه زمانه و چې د درد شریکه می په شونډو د نغمه واورېدا پټه خبره و خلاړه زمانه و جی لکه چې کاڼو هم خبرې شروع کړي وي اوس لکه چې کاڼو هم خبرې شروع کړي وي اوس نن مې د خپل شعر ستاینه له هغې واورېده لکه چې کاڼو هم خبرې شروع کړي وي اوس نن مې د خپل شعر ستاینه له هغې واورېده او بیا میں ہم زرلک شان ٹکور لاڑے میں تیرے شولے بیا میں ہم زرلک شان ٹکور لاڑے میں تیرے شولے چے میں سو ٹکی ستا پشن رو دا بانے واورے او وائزا وایا نو بس وایا نو بس وایا کرو وائزا وایا نو بس وایا نو بس وایا کرو پدغه هو ته چې کله مې په دی واو مرانه وای ز وای نو بس وای نو بس وای کنه پدغه هو ته چې کله مې په دی واو رې او د نغختو باوجود هم ویني خوګونو کې ما واو د نغختو باوجود هم ویني خوګونو کې ما چې رقیبانو مې ستا کلي کې د شپې واورېده او اوده حواس مې رابیدار شو د پنځیب په شڼا اوده حواس مې رابیدار شو د پنځیب په شڼا لکه چې چغه د جرس وه قافلې واورېده اوده حواس مې رابیدار شو د پنځیب په شڼا لکه چې چغه د جرس و قافلې واورېده مننه جی او په هغه ورځ مې د پیغور په اباسین لهوکا په هغه ورځ مې د پیغور په اباسین لهوکا زما په حق له چې کله د توبې واورېده په هغه ورځ مې د پیغور په اباسین لهوکا زما په حق له چې کله د توبې واورېده او چې د درد شریکه مې په شونډو د نغمې واورېده پټه خبره وه خو لاړه زمانې واورېده ډېره مننه ډېره مننه او صاحب صدارت